اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو اوریدونکو ته سلام وایم، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ستړي مشئ، خدای دې وکړي روغ وئ جوړ وئ. ډیرو محترمو، د څو ورځې کوم ظلم جبر د جرګې خلاف روان و، یقینا په هغه کې د جرګې انتظاماتو ته ډیر زیان ورسېده. همدغسې د هغې زیان له کبله چې نن یعنې هغه انتظامات چې موږ به څو ورځې مخکې شروع کېدل او نن به پوره کېدل، هغه د سهار نه شروع شول. نن نو هغې کې د هغې د وجې لږ دا جرګه شروع کېدل ناوخت شول، لیټ شول. او بیا چې کوم سکرین موږ دلته د پښتنو د غمیزې د اوریجنل ډیټا دپاره راغوښتی و چې هغه پې هلته خلکو ته پې وښایو، مشرانو ته. هغه هم چې کوم موږ د لاهور نه راوښتی هغه سهار نه دوی را رسېدلي وو، خو په د عین لاره کې دوی ورک دي، لاپته دي، اوس هېڅ اندازه نه لګېږي. بیا چې موږ بل سکرین سیټ کولو، لاؤډ سپیکر سیسټم سیټ کولو او دلته مو خیمې او یو هال سیټ کولو، په دې کې ظاهره خبره ده یو څو ساعتونه وو او ولسونه هم په دومره لوی شمېر راورسېدل چې هغه لوی تعداد کې دننه هغه انتظامات کول هم بیا لږ سره سستۍ شکار شول، یعنې هغه اخوا دخوا کول به هم و په دې کې. نو دغه هر څه و چې د هغې وجې جرګه لږ شروع کېدل یې لږ لیټ شول، خو اوس تقریبا هغه سره انتظامات سیټ کېږي. د بېلابېلو سیاسي ګوندونو مشرتابه د دوی وفود را رسېدلي دي، د بېلابېلو سیمو مشران رسېدلي دي. څه په لارې دي، خو څه لارې لا اوس هم بندې دي. خو بیا هم چې څوک را رسېدلي دي هغو ټولو ته دا یو خواست دی چې دوی د واپسې کوشش ونه کړي. دا به شروع کېږي انشاءالله. لږ تکلیف به خیر دی، لږ انتظار دی خیر دی. دا به موږ په ځان موږ او تاسو تیر کړو، خو چې د خپل ملت، د خپل قام، د خپل وطن، د خپلو ولسونو د ښه ژوند دپاره یو مشترکه نتیجه ته ورسېږو. بیا هم زه په دې لیټ کېدلو باندې چې عوامل یې بیخي تاسو ټولو ته معلوم دي بخښنه غواړو او دغه خواست کوو چې خلک ته چې څوک را روان دي هغه دې را رسېږي، او چې څوک را رسېدلي دي دلته اوس انتظامات لګیا دي، د دوی د شپې پورې هم خیمې هر شی سیټینګ لګیا دی. دا به وشي. جرګه انشاءالله اوس به لږ ساعتونو کې لږ وخت کې هغه سټارټ کېږي چې څومره مشران دي هغو ته، یعنې هغو دپاره به سکرین سیټ کېږي. او سکرین راورسېدل، تقریبا لاؤډ سپیکر اوس راورسېدل. د څو ورځې خو نه ټینټونه، نه لاؤډ سپیکر، نه سکرینونه چا په کریا هم نه شوندل، ځکه چې دغو ظالمانو د یو کور ته ورغلي وو. نو هغه ټول سیټینګ چې مونږ کولو، بیا په منځ کې اورونه یو شي بل شي هم دغې باندې لږ ناوختي وشوله. خدای دې تاسو راته آباد لري. وخت راغلی دی چې پښتانه په یو ځای یو، لږ انتظار او لږ ناوختي چې کومه ده دا به راسره برداشت کوئ. خدای مو آباد لره، خوشحال اوسئ. انشاءالله زر تر زره به نن دغه جرګه د ډیټا، د راټولې ډیټا په بنیاد باندې د یو سکرین په شکل کې سټارټ شي، چې سبا نه به بیا د کیمپونو په شکل کې چې د هر سیاسي ګوند د هرې ضلع خپل خپل کیمپونه دي، هلته مشاورت په خپل منځ کې، اتفاق په خپل منځ کې یو خبره، یو مشوره شروع شي او درېیمه ورځ ته به د دغې نتیجې راځي. خدای مو تل آباد لره، خوشحاله